بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز. ز محمد نومان او ما سره ولار زمنګ مرګری منګ راغلی د سوات مدین بحرین په چکر باندې. یقینا چې ډیر حسن لري، ډیر خاصه ځای دی، او شک پکې نشته. خشته خشته هواګانې پکې هم لګي، او خشته ابشارې دي پکې تاسو لیدې شي، او خشته خورونه پکې بیږي. نو یقینا دا به زه دا خبره دی کې وکړم چې دیتا ویلی شي د پاکستان سویزرلینډ څنګه چې نور یورپی ممالک دی هغه هم په خایس کې خلک یادی چې یاره په خایس کې دا خشته ځایونه دي. نو په دې کې شک نشته دی، لیکن په پاکستان کې هم داسې خشته ځایونه شته دی. دا بار بار مونږ خبره وکړه چې الله پاکستان ته هم یو حسن ورکړی دی، یو خشته ځای ورته ورکړی دی چې په نادرن ایریاز کې کمې علاقې راځي هغه خشته علاقې دي او په حسن باندې یادیږي. زه به دا خبره وکړم چې په دې کې سوات څنګه مونږ یاد کړ. په سوات کې بیا مختلف علاقې، پای کې ملم جبه، پای کې گبین جبه، او بیا خاص کر کالام، سوات، بحرین، مدین، دا علاقې چې کوم دي په بیوټي باندې په کې پی کې کې دا مشهور علاقې دي. او زمونږ بلوچستان یا سند، پنجاب، زمونږ دا کم پروینسز دي، د دې نه چې کوم دي خلک دې طرف ته راځي. ولې چې دغه خلک چې کوم دي دې ځینو چې کوم دي اٹریکشن اٹریکټ که خلک چې کوم دي د هغه مختلف ځایونو نه، او دې طرف ته چې کوم دي خلک راځي. وجه دا ده چې هغه علاقې چې کوم دي هغه ګرمې علاقې دي، او دا علاقې چې کوم دي یقینا ګرد و غبار پکې هم نشته، صفا ماحول دی، خشته خشته هواګانې لګي. ما بار بار دا خبره وکړه، هغه انسان وایي چې یو تصوراتي ځای کې زه ولاړ یم. وجه دا ده چې مونږ مخکې داسې وزټ نه دی کړی. بل ما چې کوم مدین کې زه وګرځېدم، چیل یو علاقه ده پکې ډیر ښکلې چې کوم دی علاقه، خاص کر گبین جبه ته زه پرون تللی وم، نو ډیر زبردست او ډیر خوند یې راکړ. داسې وي نعوذ بالله من ذلک، انسان ته داسې لګي چې لکه هغه هغه ریئل جنت کې یمه. که نه دومره خشته ښایست الله ورکړی دی. عبدالرحمن بابا څه وایي چې په تصور د پاچاهۍ مې ځان ډکو د خوبه پاسې د ملنګ د دنیا عمر. زه وایم چې یاره سم تړی وایي چې جوړه تصوراتي دغه ته راغلی یم، خو یعنی یقینا خبردار چې دا ریئل دی. پاکستان کې ریالیټی او ریئل ځایونه چې کوم دی خشته خشته ځایونه شته دی. نو صحیح ده چې مونږ خلک د نور دغه صفتونه کوو، خو زمونږ ځای کې زمونږ په ملک کې چې کوم دی نو هم خشته ځایونه شته، الله ولې ډېر غټ ښایست ورکړی دی. نو مونږ له هم چې کوم دی داسې ځایونه پروموټ کول پکار دي، داسې ځایونه چې کوم دی نو مونږ ته اکسپلور کول پکار دي په ټوله دنیا کې، چې ټوله دنیا خلک دلته راشي او دې مزې د دې ښکلې ځایونه چې کوم دی خوندونه او مزې واخلي. بل سیفٹی د سیکورټي حواله سره خبره شوه، د روډونو حواله سره خبره شوه. نو ګورنمنټ ته هم پکار دي چې په دې باندې پوره چې کوم دی دهان ورکي، په دې چې کوم دی پوره مطلب دا اگنور کوي نه دا علاقې، دې ته پوره توجه ورکي چې یاره دې ته سیکورټي فراهم کړي، دې ته سیفٹی ورکي، دې ته روډونه، دې ته هوټلې، نور چې کوم دی سہولیات فراهم کړي، فیسلټیز فراهم کړي. نو یقینا خلک به دې طرف ته راځي. اوس دې باره کې د چکر نه ته مطمئن یې که نه؟ څه محسوسه که داره ته وایه څه خیالات څه دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. من د کالام په تغرا غږی په چکر جی اول اول ما د بنجابی ته ورغی، او ماشاءالله د دې په شان علاقہ بل نشتا. ټول پنجاب، اسلام آباد، پشاور غونډ خلک دې طرف ته راوات دي جی. ډیر خلک رااله، صحیح هم ډیر زیات دی. داسې روډونه لري لږ لږ خصه خسته روډونه دي، داسې روډونه پکشته چې لږ لږ خراب دي، هغې د وجې نه ډیر ټپل چلي. صحیح ده. او حکومت ته دا درخواست دی، صحیح ده، لږ زکونه ډیر شوی دی، لږ لږ پاتې دی. صحیح ده. ډیره مننه جی، ستاسو ډیره مننه. تاسو څه وایئ، څه تجربه، څه ایکسپیرینس سره دلته چې ته راغلی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ټول نومو کې تاسو ته ډیره شکریا ادا کوم. تاسو رالی او د دې ځیو د غم ساسو لاګ. نو موږ سره خو چې کوم ملګري را سره وو، ماشاء الله کوم ځای چې موږ وکتو موږ تللي وو ګبین جبې ته، تاسو چې موږ تللي وو جی جی، پرون موږ هم تللي وو. نو ماشاء الله هغه چې تاسو کومونو لکه په دنیا جنت وو. صحیح ده. زبردست نظارې او ډېر ښکلی ماحول او ښکلی موسم. او بیا د هغې نه چې موږ اوس کوم کلام ته بار وختو، نو ماشاء الله هغه هم ډېر زبردست او ډېر ښکلی ځای وو. مزه واه. اوس په موږ لږ داسې راتاو شو، داسې راتاو شو دا علاقې پکې هم راولي. تاسو دیکھو داسې راتاو شئ، نو دا علاقه پکې هم داسې چې کوم دی تاسو راواخلئ، دلته تاسو راشئ. داسې دا علاقه شاته او تاسو وګورئ څومره ښایست الله ورکړی دی. په ایمان لټې نه کېږي سړی وو چې دلته کې وي. ښه ډب جی ډب ډک جیب را سره وي، ښه د پیسو ډک جیب چې یو یو سره پنځوس شپېته یو یو لاکھ روپۍ وي. او خبره دا ده چې په دلته شپې ورځې وي تېرېدلمې، او ځکه چې هغه طرفونو ته پېښور ته سوابې ته مردان چرسدا آی طرفونو ته چې ځینو په الله یقینو کې چې سړی پکې ډوبېږي، او دې ګرمۍ کې خو بیا خوند مزه نه کوي. نو یقینا
ډیر خشته زیاده او ډیر خپل زیاده او الله قران کې سفر مې اشاره ته زما ځای کې وګرځا دما دنیا کې وګرځا او دې خشته خایسنه دې عبرتونه حاصل کا دینه سبق واخلا او څه ذکر وکړه دینه یقینا او قران کې الله بل زم الله فرمای کچره ته زما نعمتونه رحمتونه شمارې نو دا به ته اون شمارل شي بلکې دا کاونټ لیست دی ان لیمیټډ نعمتونه الله مونږ ترا کړی دی یک دام چې کم دی نعمتونه رحمتونه نو څومره خوان کوي او یقینا دې طرف ته راتله اونې بوټي سیوا شینکی سیوا غریز علاقہ نو پدې کې الودګي هم کم ده په صحت باندې هم چې کم دی دا ډېر خاصه ورته تاسو ټول ډېر زیاته مرنه جی.